أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. سورة الرحمن ویشتم سپارہ شپگشتم آیات. كل من عليها فان. د ځمکې او د اسمان تمام مخلوقات د الله پاک نه خپل حاجتونه غواړي او الله پاک د دې تمام مخلوقات او حاجتونه پوره کوي. خدا سے وقت براشي چې دا تمام مخلوقات به ختم شي او صرف یو ذات دا اللہ پاک دا با باقی پاتی کیگی. نور دا تمام مخلوقات ختمیگی. کل من علیہا فان. تمام مخلوق فنا بشی. من علیہا سوک چی پدیزم کری. کل من ہر اغا سوک علیہا چې په دې ځمکه دي. په دې به فنا راځي، که انسانان دي که پیریان دي که را نور مخلوقات دي. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. باقی به پاتې شي صرف ذات د پروردگار ستا چې د لوی بزرګۍ او د اکرام خاوند دی. کل من علیها هر هغه مخلوق چې په دې ځمکه دی دا به فنا شي. نو د اسمان مخلوق یاد نه کړو. په ځمکه چې څوک دی من علیها په دې ځمکه دی دا به فنا کېږي. نو هغه اسمان والا خو یاد نه کړ. نو دینا دا نه لازمیږي چې ګنې د اسمان مخلوق به پاتې شي او د ځمکې هغه به فنا شي. دا ځکه چې بل آیات کې الله فرمای کل شیء هالک، هر یو شی هلاکېدونکی دی الا وجهه، مگر صرف ستا د پروردگار ذات چې دی دا به باقي وي. نور تمام مخلوقات که ځمکه کې د اسمان کې دي که د اسمانونو او د ځمکې لاندې باندې چېرته دي هغه ټول فنا کېږي. ويبقى وجه ربک، وجهنا مراد ذات دا اللہ دے. ويبقى وجه ربک، استاد رب ذات بباقی پاتی شي.
ربکا پدے کے دا کزمیر دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراجع دی او پدے کے دا سید الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو خاص اعزاز و اکرام دے کلوت عبدہو وی او کلوتا اللہ پاک خپل ذان تا نسبت کی محبوب استاد پروردگار ذات بپاک پاتش نظمک و اسمان چه پدے کے سمر مخلوقات دی دا طول فانی دی فنا کیدن کی دی او یو ذات دا اللہ باقی دی دا فانی کیدونا مراد دام کی دیشی چه دا طول سیزونا پا دے وقت دا خپل ذات پا اعتبار بانی فانی دی بقا والا نری دوام و بقا پا کی نشتا او دام ممکن را چه دا قیامت پرد باندے دا معنام کی دیشی چه دا قیامت پرد با دا طول فنا کی گی اسم فانی دی و دا قیامت پرد با فنا شی وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ اور بعض مفسرین فرمائی وجہ ربک دا دے مطلب دارے کہ دا کمو سیزنو رخ اللہ طرف ترے اغا سیزنو باقی پاتی کی گی نو پدی صورت کے معنی دا آیات دا شلا کہ کل موجودات پدے کے بقا صرف اغی سیزنو ترا کہ دا کمو سیزنو نسبت اللہ تکی گی اللہ طرف والا لی پدے کے دا اللہ ذات و صفاتم دی او پا مخلوقاتو کے چکم اعمال او کم احوال لی او دا اللہ سر تعلق وی اغا اعمال او احوال بم باقی پاتی کی گی دا پیریانو دا بنی آدمو دا فرشتو اغا کارونا چه دا اللہ دا رضا دا پار دی اللہ طرف تے رخ دے اغا کارونا نفنا کی گی او دا دے خبر تائید دا قرآن پا آیات کشتا ما عندکم ینفد ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق تاسو سر چسدی ینفدو اغبا ختم شی وما عند اللہ باق او کم سیزونه چې الله سره دی هغه باقی وي تاسو سره مال او دولت ته فنا بشي تاسو سره طاقت او قوت ته فنا بشي تاسو سره راحت ته فنا بشي خوشحالی در سره فنا بشي غم در سره فنا بشي محبت در سره فنا بشي دشمنی او عداوت ته فنا بشي او سچ الله سره دی هغه نه فنا کیږي کم سیزونه چې دا الله د رضا د پاره دي نه ختمېږي که نیکي دې وکړه پسینې لو که نه لو کېږي خرابېږي نه بربادېږي نه ویبقى وجه ربک باقی به پاتې شي صرف ستا پروردگار ذات یا هغه نیک اعمال چې د الله د رضا د پارې ابم باقي وي ویبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام اگر رب ذل جلال چا اگر لوی جلال او دا عظمت خاون دی دا لوی خاون دی والاکرام او دا عزت خاون دی حقیقت کے دا عزت او دا عظمت خاون صرف اللہ اللہ پخپل باندے صاحب عظمت تے صاحب جلال لے خدا دنیا دا بادشاہانو پشانتنا دا دنیا بادشاہان عزت و سرشتا جلال و سرشتا خو غریب تے نظر نشتا کمزور مخلوق تنگوری توجہ نکی او دا اللہ عظمت و جلال شتا خو سرد دا عظمت و دا جلال مخلوق تے توجہ دا مخلوق لم اعزاز ورکی اکرام ورکی بیشمار نعمتنا ورکی دا مخلوق دعاگان اوری درخواستنا اوری
او ذل جلال والاکرام دا اللہ داسی صفتون دی چه پا دی صفتون دا اللہ نسوال کے ہر سوال بڑے قبلی گی. رضا پیغمبر علیہ السلام فرمائی الذو بیا ذل جلال والاکرام، لازم کے ازان باندے دا ذکر چی یا ذل جلال والاکرام، پخپل دعاگانے کی یا ذل جلال والاکرام یاد ساتے دعا کوئے نو دا با قبلی گی. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. كل من عليها رغ مخلوق چه پدیز مکنے فان الندا فنا کی دن کرے ويبقى وجه ربك او باقی بپاتشی ذات دا پروردگار سا ذو الجلال والإكرام چه خاوند بزرگے دے دا عزت دے دا عظمت دے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس پا کم کم دا نعمتن دا خپل پروردگار تاسو با تکذیب کوئے اے پیریانو بنی آدمو. يَسْأَلُهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، سوال کئی دا دے اللہ پاکنا. يَسْأَلُهُ سوال کئی دا دے اللہ پاکنا من اغا مخلوق فی السماواتی چی اسمانونو کری والارض او کپزمک کری. دا اسمان مخلوق دا زمک مخلوق طول اللہ تا محتاج او طول حاجتون دا اللہ نغوالی. زمک والا مخلوق دا خپل زان مناسب حاجتون دا اللہ نغوالی، رزق غوالی، صحت غواړي، عافیت غواړي، آرام غواړي، راحت غواړي، په آخرت کې مغفرت غواړي، رحمت غواړي، جنت غواړي. دا د ځمکې مخلوقات دي خپل حاجتونه غواړي. او د اسمان مخلوق خوراک سکاک ته محتاج نه دي، خو د الله رحمت او مهربانۍ ته هر وخت محتاج دي. نو هغوی هم د الله نه مغفرت غواړي، رحمت غواړي، خپل حاجتونه غواړي. يسأله من في السماوات والارض، دے اللہ پاک نہ سوال کئی اغا مخلوق چی آسمانونو کری او کپزمک کری کل یوم هو فی شأن. کل یوم دا اللہ پاک ہر روز فی شأن پیو حالت کیوی. یا یسألہ من فی السماوات والارض کل یوم، سوال کئی دی اللہ پاکنا اغا مخلوق چی آسمانونو کی او کپزمک دی کل یوم ہر روز سوال کئی. دا سوالونو دا درخواستونو اللہ پاک تا روزانہ کی گی. او دا روزنا مراد سشی دی کل یوم، دا دے روزنا مراد زمن دا شپا او دا روز یا 24 گھنٹے ندی، عرفی روزنا مراد ندا بلکہ مطلقاً دا دینا وقت مراد دی. یسألہ من فی السماوات والارض، سوال کئی دے اللہ نا اغا مخلوق چی اسمانونو کری او کپزمک کری کل یوم فی کل وقت پہر یو دا او وقت کے ہر وقت کے سوالونا کئی. دا تمام دنیا مخلوقات پا مختلف علاقوں کے، پا مختلف زمانوں کی، پا مختلف جبو باندے دا اللہ نے سوال کی پل حاجتنا غواری. او دا زمک او دا اسمان دا ہر مخلوق دا ہر یو فرد زان لزان لبیشمیر حاجتنا دی او دا تمام حاجتنا ار وقت اللہ نے غواری، اللہ اوری، اللہ ورکی، حاجتنا پورا کی. کل یوم ہر وقت ہوا فی شأن، ہر وقت اللہ پیو خاص شان کرے، پیو خاص حالت کرے. جمدی کول کئی ہر وقت جمدی کول کئی، چالا جنور کئی، چالا مرگ ور کئی، چالا عزت ور کئی، چالا ذلت ور کئی، چالا صحت ور کئی، چالا بیماری ور کئی.
چاله مصیبت ورکی چاله راحت ورکی سوک خندی سوک جڑی سائل تا سوال مطابق عطا ورکی چاہتا گناہ معاف کی جنت ورکی چاله دوزخ ورکی چاله حکومت و اقتدار ورکی سوک پزمک را خلاصی کل یوم هو فی شأن ہر وقت کے اللہ پاک پیو خاص شان اور پیو خاص حالت کی وی یسألہ من فی السماوات والارض سوال کئی دے اللہ پاکنا من اغا مخلوق فی السماوات چی اسمانونو کری والارض کپزمک کری کل یوم هو فی شان ہر روز و ہر وقت کی اللہ پیو خاص شان کی وی پیو خاص حالت کی وی فبئی آلاء ربکما تکذبان پس پکم کم دا نعمتنو دا خپل رب تاسو دوالا تکذیب کوئے اے پیریانو بنی آدمو سنفرغ لکم ایوہ الثقلان سنقصد لکم ایوہ الثقلان سنفرغ لکم ثقلان دا تسمیہ دا دا ثقل تسمیہ اور ثقل مانا بوجھ وزن ثقلان مانا دو بوجھنا مراد تیو انسان او بل جنات پا عربی جبا کے ثقل دا سیسیس تویلی کی گی کہ وزنی بھی یا قدر و قیمتی بھی دے وجہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی انی تارکن فیکم الثقلین زپتاسو کے دو سیزونا پری خودون کی یما دو وزندار قابل قدر سیزونا یو کتاب اللہ او بل سنت دا پیغمبر علیہ السلام دیتے ثقلین ویلے دے کتاب دا اللہ قرآن اور سنت دا پیغمبر علیہ السلام نو دا قابل قدر دی قدر و قیمت والا سیزون دی نو دا انسان او پیرے دا قابل قدر دی وزندار دی ثقلین نا مراد وزندار قابل قدر سیزون دی کہ یو انس او بل جن پزمکہ چکم مخلوق اسی کی نو پاگے کے پیریان او بنی آدم دا قابل احترام او قابل قدر دی سنفرغ لکم ایوہ الثقلان سنفرغو زرد چمن با فارغ شو نو فراغ دا شغل مقابل لے یو بندہ پیو کار کے مشغول وی نو اغا شغل پریگ دی نو بندہ فارغ شو یو کار پریگ دی بل شروع کی اس اللہ پاک خدا سے نرے کہ یو کار کئی نو بل تا ازگار نرے نو دا یوے پریگ خود نو بل کاری شروع کا دا اللہ کارون دا سی دی کہ پا یو کار کے اللہ مشغول دی نو دا مشغولتیا دا بل کار دا پارا رکاوٹ ندے مانع ندے نو دے دے کہ دا سنفرغو مطلب دا دے کہ دا عام و انسانانو پشان چے فراغی دل ندی بلکہ دے دے کہ مطلب پورا توجہ کولی یو کار تا پورا توجہ کول نو دا دنیا دا حالت دا سری چی پا دنیا کے ہر مخلوق دا اللہ نا خپل حاجت غواری اللہ والا پورا کئی دا یو شغل دے نو دا سلسلہ با دا قیامت پرز باندے مکمل بنشی بندیانو سوال کول او اللہ والا حاجت دونا پورا کولی دا با دا قیامت پرز بنشی نو اللہ وی زبا متوجہ شما دا دے مخلوق حساب کتاب تا صرف یو کار حساب کتاب
عدل انصاف سره فیصله کول نو سنفرغ لکم سنقصد لکم ایها الثقلان. اے پیریانو بنی آدمو ستاسو حساب کتاب ته زه متوجه شم، نور کارونه به نه کوم. په دنیا کې چې کوم حاجتونه غوښتل او حاجتونه پوره کول دي دا سلسله به بند کما او ستاسو حساب کتاب او عدل او انصاف ته به پوره توجه کما. سنفرغ لکم ایها الثقلان، زرد چې موږ به قصد او اراده وکړو، توجه به وکړو. ایها الثقلان، اے پیریانو بنی آدمو، اے دو وزندارو قدرمنو، ستاسو حساب کتاب تا سنفرغ ځان به فارغ. فبأي آلاء ربكما تكذبان، پس په کم کم د نعمتونو د پروردگار خپل تاسو به تکذیب کوئ اے پیریانو بنی آدمو. یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا. اے ڈلی د پیریانو د بنی آدمو، ان استطعتم کچر تاسو طاقت لرے ان تنفذوا چی تاسو اوزے من اقطار السماوات والارض دا طرفونو دا اسمانونو او دا زمکینا فانفذون اوزے. لا تنفذون تاسو وتی نشے الا بسلطان، مگر پا قوت سرا او قوت در سرا نشتری. دا قیامت پر از باندے دا ذرے ذرے حساب کتاب بکی گی. خو پا دغی روز باندے نیک عمل والا اقبا انعامات و تورکی کی خوشحالی گی با، خود بد عمل تب سزا ملاوی گی. دا سزا چه سوکوری خواغا کوشش کئی چه اتختم او دا سزا را تملو نشی. مجال شتا چه سوک اتختی دا تیخت درک نشتا، ہے سوکم تیخت نشی کولی. پا دنیا کے دا مرگ نہ تیخت نشتا، پا قیامت کے دا حساب کتاب نہ تیخت نشتا. پا دنیا کے پا عدالت کے چے پا یو سڑی بانے جرم ثابت شی نو کلبم اوریدلی چے فلانے مجرم دا عدالت نہ اتختے دو، دا پولیس نم اتختے دو، اتخلے دا اللہ سوئے سو لار اتختے دو، اور پولیس دا مجرم پا گرفتارولو کے کامیاب نشو. کل کل دا جیل نم تیخت کی گی، فلانے دا جیل او تختے دا. نو دا قیامت پرد دا فرشتو دا اللہ سم نشی تختے دی، دا اللہ دا عدالت نم نشی تختے دی، اور دا جہنم نم نشی تختے دی. دنیا جدا شیرے دا کمزور و پلاس کرا، آخرت دا اللہ پا دست قدرت کرے بندت تیخت نشی کولے. یا معشر الجن والانس، اے دلیل پیرانو دا انسانانو، ان استطاعتم کچر تاسو طاقت لرے ان تنفذو چی تاسو اوزے من اقطار السماوات دا طرفونو دا اسمانونو دا ازمکے فانفذون اوزے. دے پیریانو دا اللہ پاک دا انسان پا نسبت باندے زیاد قوت ورکڑے دے اسمانونو پورم خیجی، انسان نخیجی. نو دا پیریانو ذکر مخی کہ یا معشر الجن، اے ڈلے دا پیریانو او دا انسانانو، کدا تیخت خیال کوئے نو تختے دے نشی. پا دنیا کے چھ ملک الموت دا مرگ فرشتراشی حصوک لا تروسا تختے دلی نبی بچوی نلی. نو دارنگی میدان حشر کے کتیخت کول غوارے نو تختے دے نشی. زخپل قوت بانے آزمائش اوکے، کستاس پخپل قوت بانے سا اعتماد وینو دے او تختے دا اسمان و دزمکی دا دیرین وطی نشی. دا سا آسان کار نہ دے دا پارا دیر قوت پکار دے، قدرت پکار دے. اور اے پیریانو بنی آدمو وہ رہتا سر دمو طاقت نشتا.
نو نه د مرګ تختیدی شي او نه میدان حشر نه تختیدی شي. د ځمکې او د اسمان د حدودو نه تختیدی نشي. فرض که الله طاقت درک او تختی نو د الله د قدرت د احاطې نه به چېرته ځي؟ یو ځای کې تیښته دې نشته. وی میدان حشر کې چې دا هیبتناک منظر وویني نو دا بعضې انسانان به تیښته کوي، خو چې کوم طرف ته تیښته کوي نو مخې ته فرشتې ولاړې دي، نو کوم خوا به دی؟ واپس خپل ځای ته پخپله بیا راځي، واپس به خپل ځای له راشي. یا معشر الجن والانس، اے ډلې د پیریانو د بني آدمو، ان استطعتم که چېرې تاسو طاقت لرئ ان تنفذوا چې تاسو بهر وتښتئ وځئ من اقطار السماوات والارض د کنارو د اسمانونو او د ځمکې نه، فانفذوا نو وځئ. لا تنفذون الا بسلطان، وتې نشئ تاسو مګر په قوت سره، او قوت در سره نشته دی. د الله د حکومت نه تیښته کولی نشئ. فبأي آلاء ربكما تكذبان، پس په کم کم د نعمتونو د خپل پروردگار تکذبان تاسو به نسبت د دروغ کوئ اے پیریانو بني آدمو. یرسل علیکما شواظ من نار، یرسل را خوشی کولی بشی علیکما پتاسو باندې شواظ شغلے من نار دا اور ونحاس اولوگی فلا تنتصران، نو تاسو بدل نشے اغشتے. دغه وقت کے مجرمانو باندې دا اور شغلے برازی. شواظ شواظ ستوی دا اور شغلا چې لوگی پکینی نو دا سے دا اور شغلے تا شواظ ہوئی. او نحاس ستوی اغی لوگی تا وی چې پاغی که دا اور رنا نوی. نو پیریانو بنی آدمو تا اللہ وی چې پتاسو با دا اور شغلی وی او پتاسو با لوگی را پری خودی شی. دا حساب کتاب نا پس مجرمان چې جهنم تلال شي دو قسم عذاب وی، یو اور وی دا اور شغلی وی چې لوگی با پکی نوی، او دویم لخلی دی لوگی دی چې هغې کې د اور رڼا به نه وي. پیریانو بني آدمو د اسمان د کنارو نه وتې نشئ، ستاسو د وس خبره نه ده. او که د اسمان د کنارو نه د وتو ارادم وکړله نو هر طرف ته چې منډه وهې یا به د اور شغله درځي او یا به لوګې در پسې درځي. نو فلا تنتصران، انتصار د چا مدد کول او د مصیبت نه استل. نو د عذاب الهی نه بچ کېدو دپاره اے پیریانو بني آدمو څوک به د چا مدد نشي کولی چې د عذاب نه بچاوي وکړي. فلا تنتصران، نو تاسو امداد هم د یو بل نشئ کولی خو بدلم نشئ اغشتی. یرسل علیکما شواظ من نار، پری خودی بشی دا خوشی کولی بشی پتاسو دوارو باندے شواظ من نار شغلی دا اور ونحاس اولوگی فلا تنتصران، نو تاسو با دا یو بل امدادم نشے کولی دا یو بل بدلبم نشے اغشتی. فبأي آلاء ربكما تكذبان، فإذا انشقت السماء، فكم وقت چه اسمان پرقو چوی فكانت وردة كالدهان، پس شبدا اسمان وردة كالدهان، دے بتک سر لکا دا گلاب پشانتی سر شی. اسمان بسرا ٹوٹا شی گلابی رنگ كالدهان دا تیل چې سرکلی شي او ویخ کې هغه کم سره تیل پاتې شي. تیل چټ ورته په اردو کې وایي، د تیلو خیرې. فبأي آلاء ربكما تكذبان،
پس پا کم کم دا نعمتن دا قبل پروردگار تاسو تکذیب کوئے اے پیریانو بنی آدمو فیومئذ لا يسأل عن ذنبه انس ولا جان پس پا دا غیر وزبانے لا يسألو تپوس بنشی کولے عن ذنبه دا گناہ دا انس ولا جان نہ دا انسان نو نہ دا پیرینا سوال بنشی کولے ولی با دا انسان و دا پیرینا دا گناہ تپوس نشی کولے وی دا دے مطلب دا دے چی دا تپوس باتی نکی گی چی فلانے گناہ دے کرے رو کدے ندا کرے وی دا زکا چی فرشتو عمل نامہ کی لکلی دی چی دے کرے دا لوح محفوظ کی دا اللہ پا علم ازلی کی لکلی دی چی دا فلانے گناہ دے کرے دا نو دا تپوس با نشی کولے لا یسألو عن ذنبه دا گناہ بارا کی بدا تپوس کی کرے دا کرے ندا کرے البتہ دا تپوس با کی گی ولی دے کرے دا کرے خود دا ولی دے کرے دا دا فلانے گناہ ولی دے کرے دا اور دا دے تپوس ضرورت نشتا کہ کرے دا کدے ندا کرے وی دا زکا چی دا ہر انسان پا دے چہرہ دا گناہ یو علامہ بلگی دلیوی او چی مخت فرشتی اگوری پوئی بشی چی دا پلانے کار کرے دے او بیا دا اغی نشانے پا وجبان دے جہنم تبدی کور کریشی یعرف المجرمون بسیماہم مجرمان پا خپلو علاموں پی جندیشی دا تپوس ضرورت نیش کرے البتہ دا تپوس بکی گی ولی دے کرے دا دا یو زورنا ورکی گی بچی ولی دے کرے دا اور بعض وقت دا انسان میں انکار ہم کی مانا نہ کرے واللہ ربنا ما کننا مشرکین زمان پا اللہ قسم چی زمان رب دے ما کننا مشرکین منگاڑو شرک کرے نہ دے بیاولا پخلے بانے مہرو لگی الیوم نختم علی افواہیم اللہ وی پدے خلوب والا مہر اولگو لا سفے بے پخپل بانے گواہی شروع کی فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَنْ ذَنْبِهِ إِنسٌ وَلَا جَانٌ پس پا دا غیر وزبان تپوز بنشی کولے دا گناہ دا پبارکے یو انسان نیا پیرینا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ یعرف المجرمون بسیماہم پی جندی بشی مجرمان گناہگاران بسیماہم پخپل علامو بانے چی دا طور مخونے نیولی دا شنیشنے سرگی نیولی وی نو پا دے بانے با فرشتہ پیگی چی دا دا جرمو ندی پخپل پی جندی شی فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاسِي وَالْأَقْدَامِ پس نیولی کی گی بدوی بالنواسی دا سٹو کی دا ویختونا والاقدام دا دیخپونا با نیولی کی گی دا دی سٹو کی نبی اولیسی اور آبے کاگی دوزخ تا بے غرزی سوک دا دیخپونا اولیسی اور آبے کاگی دوزخ تا بے غرزی سوک دا سٹو کی و دخپو دا دوارو نولیویشی دوزخ تا اغرزولیشی او چالوا فرشتے برایشی نو دا سر اختے بولا راغوندی کی اوبے تلینو اوبے غرزی پس زنجیرونو بچل لکی گی فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاسِي وَالْأَقْدَامِ پس نیولی کی گی بدا مجرمان دا سٹوکیو دخپونا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي وَتَبَوَيْ چِ دا حق جہنم دے يُكَذِّبُ بِهَا الْمُجْرِمُونَ چی نسبت دا دروغ بکو دیتا مجرمانو داغا دوزخ دے چی تاسو بے دوزخ موزخ نہیں ہے دب کے شب کے ہیں داغا دب کے شب کی ندی راشو سے گورا هذه جہنم اللتی داغا دوزخ دے داغا جہنم دے یکذب بها چی دیتا بنسبت دا دروغ کو المجرمون مجرمانو یطوفون بینها و بین حمیم آن یطوفون بینها دوی بگرزولی شی بینها و بین حمیم آن دا دے جہنم دا اور او دا یشیدل ابو ترمنزا کل بے اور کیا چاہی
او کله به ډیرو ګرمو اوبو کې غوپه کوي. فبأي آلاء ربكما تكذبان، پس په کم کم د نعمتونو د خپل پروردگار تاسو به تکذیب کوئ اے پیرانو بنی آدمو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.